هما وغی دا سرخویان دو شان وقت تیر کردی مالک چی زمین تپوس کودی شنین دا سرخویان دو پشان وقت تیر کردی ما وغی یو بل تر دغه کردی ندی مال باغی قتل تیار رولو را لبیرا کولا ما خور نبیرا تکم ادو قتل نا مالک کار شوی دی کار خونو دی شوی جانگول منون دی مردو دی چینی روڈ منس کندی ام اپلار مسیح برامان نون دی او زمان پر پی خور کنی خانه دا او لوادما ال دبیار لسکالا روان دی کلو تقریبا یو جدرین مشتی کم دیار لسکالی شو ہم بس او ہن پٹاخے گزارو کو او خواہم را لپٹا را وروی وشنو لپٹا باندے مالے میں بیا خواہی دکارا کرنو مام را خلق پتا گو او اغم زیر شاہ بیا والے او ہن مکان دو کلا بیا چاہتا پی خورا ورا چولا نماو تیور گا نماو والے تولیا ورا سما پی اڑنگی تولیا ورا چولا بیا آوی پی خورا ورا لولا دا جی شالا کوٹا و زمان گا کور لاؤ سم شال دی شالا کوٹا و اگر کی سرواز روان نینا سمیاش نیمت بدرے دا پردی سری ہو پکو سپور والے آرو اور داغے نہ پس منگو روڑی دلوں دا منگا سم کڑے نو نہ پک ورو نہ شانہ پک سشتا چھ پر رسول اللہ فرج بجی ہا ہا زما وہ دن نکڑی دی دی مشرے خزمی دوالا کان دی دو جی نہ کی دی اور دی کشرے خزمی سلور نوریانے وی او یو یز یو نہ دا یو دل زما چ سنگو شو نہ ما بلے کش خور ما داغے بچی نو ناغے لے اگے لے پخپلا ورکڑا او دا دری دنیا اوس دے پاتش وی او یو یز یو پاتش کشرے کشرے دم او کشرے زو او زما خو او زما خواہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من تشدن و دے زانا بارا کی چیزیں ناجین ہوئی جارہ جہان گول خضا ہوئی دے بارا کی من تدائی تدا ملاوی دا چیزا دا شانداز خضا دا دا خامن مجلی دا اس کا کور کی خواہ کرے دا ادا دا اگر دیر خود کو تپکونگون کیوں دا را گلی بار چیزا دا شانزے خرشے میں پکا مرا کہ اما مرا دیرانے سی اما دے جنو باس ہے یا پدے بارے من چیزیں نقصران نوٹس کے بناوست ہے شو برامد منگا چیز